دي مش خلد او تدري ولي دي شكو دا خلق تاوري برزي اجي وغو بروغو جابو لك انا اخي بخبر دا خلاصي فكا عمش ما تبزي تبي بشتنا كايا ناس ما مليش تروم تكشيني شيري نغاك ازمارة منيا دا كربار پر دا درون دي يو بل شاعت بيور واسبارو شتاكرام اقاري شعب شعب زبنو وشوش كوي شو شاعت جولسي وين نزي مكتب تدخل نوخي كيلي اغا جانا بزو وقتي دي اغا جانا كما شامنا تيا ما كرام توچه خلاصي دي ما دي سوالي دي سر راو اغا جا اغا جانا مطران نالا رسي دي لجي تاوا در سر کرد و تانت دي مطران او رسي جتا تبا مطران رايس سامة دزوار وادامي دي سر کرد كي درنا بدرانس يا غاجانا پام کوي دا کارونه کې د موټر څخه کوي ولي موټر څخه کوي په ټول مې چې دا خبرې مکو دا زما خپل کار دی زه ستا په دا پېژ دا دې مې زه ور دي زه یو شی ورای نسم یو ته خښه پښه ماته بنا پتا اړه نه مې زه څه خښه پښه ماته زه څه زده سره لرم ان شته کې کړه کړم نه شپره سر سره د کور سره ته ما وچان مې راټولول نو لم کې تاسو نه دوه لم کې تاسو ورته فرانې شو نماز ګر دې درکم ولا بس خانم عشان دو چې لاندو کړه د متروانی درس ته ول کیږي مال ور بس دا به شروع خوشالي د متروانی په قوانين بوم پوس او داس ورځ درس ته بر په اخر کې لسن سندر کی چې ته را ځه ساره پرم درګه شوې هغه جان اوس مې د ناپی ول د استینو متروانی درس شروع کړ نو ماته ویل کی وای راځه ما چې له مازه بده درس سره سلام وکړم داس ورځ درس کې بیا دا غوښته خلوص لسن سره کوي زه به دې خبرې چې سر نه درځم لسن څه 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 دې کوه لسن زه درته اخلم فخدای کندر په ورته پورتې ته تلل زه نه کوم وخت مزه کوم نو په دې خبرې چې درځ چې په مسلار مکتب نه ویلې څار مدي د میا دور درا غوړې د بل مزدورانی دا اوس مو وسه خیال ته ول منځه به واسم د الفان معلومات په وکم چې مکتب ته وزي کنه وزي هغه وڅې که مکتب څه کوي یو ځای شاګردان که که اجی نسیر زنگ را والی ور و جبسه شان را که نیم پیسه با وز دار کنه نیم با بیا ورست دار کنه یا سروان چه دا کار کتر و نکه اجی نسیر تو خوب یخی شیفه پور مور کن اگر والی دیار زوره پتلور میاش چه میوار پیدی نیمو نگیدر مرویز دیمه خواتا که خلقو تا پور نور که تیر بلی خواتا که ما پسر مایا با نور خلا گج که زب خپلو ایام پاتا این چه سوکم بله؟ بس بس وی ور خطا کې زموږ د وسکې ځان درسوم. لازم زو. راځه خلک کی څه خبره ده؟ چا ټلیفون؟ بشیر څه کار کوي نه ځه راځه. یو کو. که موږ د دې لپاره غوښتل چې تاسو د دې مګین دروغ وو اوس خو پیر څه خو نه چې هر څوک شي لاس نه راځي دا یو وطن دی یو کلی خلک نو دا هم پیدا ده چې روغ وو کو یا ستاسو ملامت یا د دې ملامت اوس دا موضوع به چې د خبرو د لارې حل کړو اجازه صاحب تاسو د خدای را ودی استاد پر تک ډیر خوشاله شوم چې تاسو راغلی اصلي وون چې مننه ترمن دروغ جوړ کړی زه په خپل استاد هر په سلام علیکم سایز د پیسې د سر نور غره او زه پر اکا چې دی یو نو کې سر زور دی
ما بل غزي وما تدير سبك سبوري وويلي چه بخلور تلا غيرات ويل لاس حكومت زماري زاكم وطلعنا دوبستانا دا اخير ما تم دار دالي مار ولا لاس تخلاص شارسا كياغا وكا دا چش تردوري زيما بو مكان اوودي بشايا وما تكلا لا تطق كل بيجونا زيجي رو شيمو وصل غاعت من قرب خاطر خلاسي هنية بلاس كالا دبل بخينا ولا تكسير سبوري شو بيسيه بيلاقي اسمان دكوري عليني شبشيشة مصرفكو مصرانا وزرانيسي كده ما بيلا وزرانا ما بسكوري وفرجانا استرجع لنجري ما كو مب نداتاي دي جدي اشتا فرما استرجع لك عزي شكنت زي دو مجرد لا زي دو جولي دي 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 بس فرجانا ما قلتو ده زاد جوري ده دکانت دې مره دې د لیبې ورکم سره دې و دا دې دا پیسې واخله ارسون چې دې مشراب کړل کړي نور راپستراغ لږه بیا راسه زیاد کم دته وانه بس دا دې دا پیسې دا ته دې دې زوی په کې چې تاسو مصاب نو نیم بیا زی دره سامه دې دې اوس نش په خاطر خلاص کني دې او بعد مې نه پر شو دا دې وزونه دار کې چې کار سره کوم نه ده دا ستا مټر ما مټر درانه ودا کی دا غفرا کازی په وشلی وای داس کار وته په ما بس کې بنځی وای ما به دته توانونو کولای او بیا ما ول وکړتو د شزوی دا مټر چلای د کی چات کو شاو فا ګور امیر وایس ما تلاس وار ول نه غجر دا وته مټر مور نه سز دا نه ریس دا ما دا خبر ول نه منه دا ته ما فکر مو فلره نو ته ول داس کې زه مټر هر سړی دې موږ قضه کې پر کم شری ان دې دا لقطه وایي سبب یې بل فواري بل ورځ به بل فواري چې در دا وسه د مټر به برته ځه خپل خیر هغه جان اوس کلی راکه بل وخت داس نه کوم تا ورځې کینه در چې تاسو کوه بل ورځ به بل څوک پوره وي سم په چا خپل مټر چلو خیر دی میرویسانه تفاهم ما بدوه کار څنګه چې پلار دی مشر دی اوس موږ صورت وایو ولی خوا بدنه کوم کاکا جانه ورته مې ویل دغه هلک د موټر نه دغه موټر مور رانیسم خو ده راته ویل په تا پورې اړه نه لرې ته ده سره ضدیت لرې خو نن یې نتیجه ولیده کاکا جانه زما پر جنس زړه درد کوي چې زه یم زوی یم دی یم زوی دی دی ولې زما خبره نه مني د کم ورور پر ورور بده پیرزو ده ما دغه حالت په سترګو لیدی خدای نه کرده تا
کدا الک مړ کړي وای یادې پټ خوشته وای بیا موږ څه کولای خیر دې ميرويس جان ته خو ما بدوه سبه سر او خلاص کړ ته اوس لار څخه خپل کار ته سمه د کاکا جان چې څنګه ساه خوشي زه هغه کوم اسامه د څو لار څخه خپل کار ته زه زم د سر خبرې کوم اسامه بس مکتب ته ولې نه ځې جمع ولې نه ځم درواغ ولې وایې دا څو ورځې ته مکتب ته ورغلی یې درواغ ولې وایم ورغلی یم دا نن سم امپراتور دی دا څو ورځې مکتب ته نه دی راتلی زه ورځم هر چا چې درته ویلي هغه درواغ درته ویلي ځي که مې وار وستې هم نه وې ورغلی نو بیا څه درسره وکړم بس بس که ته اړه نه لرې هر وخت نکې نکې خوشکې ته نه وې ورغلی څه شي په ما اړه نه لرې جوابونه لا ته وایې دا ول مه کوه څه کوې څکه ساده بیا په چی ستر جنجال دی هغه جان مکتب ته نه ځي ما ته مکتب ته نه ځي په تابر اړه نه لري هغه جان درو وايي نکه به نکه ول کی زه مکتب ته نه ځم هغه جان ته نن هم سیمپرا ټول دی مکتب ته نه راځي دا کوم رس شو موټر نه نیولې دی دی ګورس په کوم لار روان دی اشاره کته مکتب ته نه ځي هغه جان درو وايي که زه درو وايم نه ځم شته نه وکړ ګورې مې وایس دا یو ورځ په بل خبر کړي په دې به کار نه لري خیر د شاسو کی په تاسو کار وکړو کار مو پرد چې بیا به مکتب ته ځو خما ته وای ته دایمه نه وای چې پر دې راځو دي چې نو زه په خپل ځای کې شم یار په چې ځان ورکه کړه دا اوس د تناسو د انتظار د مرکو د توصیل ده ورکه کا پاتې په ګسره یار د سارای سی ورو سره په جنجالم کوم د نظمانه زی ولا کو ته ویل چې مده مکتب ته نږدې انا هم جنجال سره وکی را وته زه هغه ما ته ونه ورو په خبرو خبرو ته کوم به دې لږه مخه په چا چا نو زه بیا کوز در سمه مخ پد پد به بار وای چې لا دې جان څنګه یار یې سجر د کوا چې یو کتر سره وو دا سموچ کلاک پشتار در دې دیر ما شناخت است ولی دیر می تجرب است ولی شز ما ها بوی اوله ایس کرد کارن است ولی وای وای می نه نکبا راک راک یار بالا راست ارا دا هر څه کور دا په دغه بودا سمې څخه کړی یار دا یار واغل څه کوي دا څه وای یار دا څه دا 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 سوره دای
بله چیره شیرن آقا فکر کیم فکر کی یار چی نیشب خانیه تراسه ولی خیراتی سکس داره بچه تا کار کرده Where's that?